ممنزل لکی د قامی اسمبلی ان 26 لپاره د مختلفو پارټو او آزادو امیدوارانو هلې ځلې روانې دي او بیلابیل دعوی لري چې دوی به د پسمنده اولس کشالی په اسانه حل کړي. د ممنزلې د جمعیت علما اسلام د قامی اسمبلی امیدوار مولانا مفتی محمد عارف حقانی وایي چې کچری دوی ته موقع ملاو شوه نو د قبایلي ضلعو دپاره به ان اف سي ایوارډ ترلاسه کوي او دوی سره شوي وعدې به عملي کولی شي. غلنۍ نوي کلي کې د یوې شمولیتي غونډې په موقع د مولانا محمد عارف حقانی وینا وه. نو چونکې دا خو هغه پسمنده علاقې دي، یو خو د انضمام نه چې کله دلته پاټه وه هغه وخت نه هم د دې څه محرومیان هغه روانې دي. پسمنده وي د هغه وخت نه چا توجه نه ده ورکړې، یو حکومت هم توجه نه ده ورکړې. بیا د هغې سره سره چې کوم دی هغه د انضمام وشو، نو د انضمام نه بعد په هغې کې نور هم پیچیدګي راغله. نه یې در کې رهی، نه در کې رهی، نه موږ د صوبې شولو او نه په زړه پاټه باندې چې کوم دی هغه کوم زړه د پاټه حیثیت و هغه هم رانه ختم شو چې هغې مت کې به موږ ته څه ملاوېده هغه نه ملاوېږي. او د صوبې چې کوم دغه دی نو په هغې کې هم نه شولو، نو موږ ژوند دي. بل چې کوم د ان اف سي دپاره چې کوم دوی دپاره پیکج کې ښودلی شوی و، نو هغه پیکج تر اوسه پورې هغه هغه هم نه دی ملاوی شوی. تقریبا پنځم شپږم کال د انضمام هغه روان دی، نو هغه هم برای نام ملاویږي. نو زمونږ خو به د ټولو اول همدا کوشش وي چې یاره که چېرته الله مقرره کړله، نو دا یوازې د خپلې ضلې نه بلکې څومره قبایلي اضلاع چې کومې دي د سابقه پاټه، نو هغې دپاره به انشاءالله چې څومره ممبران هغه راشي، نو اول کوشش به زمونږ دا چې زمونږ کم پیکج موږ ته هغه ملاو شوی و چې هغه 1100 اربو روپۍ دي، نو د هغې لپاره به کوشش کوو چې هغه موږ ته سالانه په خپل ټیم باندې چې کوم دی هغه راوړو. که چېرته دغه صحیح موږ ته ملاو شي او د هغې لپاره موږ یو تحریک وچلو دا لپاره قبایلي اضلاعو او ممبران، نو انشاءالله که هغه موږ ته ملاو شي نو په هغې باندې زمونږ څه ناڅه چې کوم دی هغه پسمندګي هغه لرې کېږي، زمونږ محرومیان چې کوم دی هغه ورسره څه کېږي هغه ختمېږي. د جمعیت علما اسلام مومندو شمولیتي غونډه غلنۍ سره په اوس په خواجه اوس او نوي کلي کې ترسره شوه، په کومه کې چې د کاروان رحمان نه مشهورې کورنۍ ملک تسلیم خان او ملک ادم خیل سره د کورنو په جی یو ای کې د شاملېدو اعلان وکړو. په دې موقع د اپر مومند چیرمین حافظ تاجوري، د پی کې 68 د جی یو ای امیدوار مولانا حنیف زمان او د جی یو ای ګډ شمېر اهلکار موجود و. دا وخت په مومند ضلع کې د قامي او صوبایي اسمبلیو دپاره 8 کسانو کاغذونه جمع کړي دي چې پکې روایتي آزاد امیدواران او سیاسي وګړي شامل دي. د مومند قبایلي ضلع نه د وحدت نیوز دپاره ګل محمد مومند.